السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زیات ملګری د انویټ سیټینګ په باره کې تاسو کوي. نو اوس دا نوې انوایټر د تمنګا 220 سیټینګ کو د 220 بجلی د پاره کم چې عام شپږ شیشې اته شیشو ته خلک په کورونو کې لګوي. نو د ټول نه پسټ اپال اکثر زیات خلک په انوایټر کې ګوتې وي، نو هغه ته سیټینګ ګډوډ شي. نو زه ته د دې طریقه درخیم چې په دې طریقې سره دا تاسو لاول ریسټور کړئ. د ریسټور نه بعد دا سیټینګ وکړئ، یو خو به سره کار هم تیز کی او د نه علاوه به د دې نور ټول دغه چې دی هغه خپل خپل ترتیب لراشي. نو پسټ اپل براشي دا پروګرام بټن به وهي. د پروګرام نه بعد به تاسو ته پی 0 راځي، په دې په ډیټا انټر وهي. دا 17 ته دا د سی پی 0 بخیر خو دا زم 17 ته لاړ شي. نو دا په انټر کې دلته په دې کې 1 سلیکټ کړئ، بیا په ډیټا انټر وهي. صحیح شو، دا ریسټور شو. د دې نه بعد براشي تاسو پی ای ته دا کوز دغه چې وای د سپورت زین 1 شروع کیږي د سیټاشي د پی ای شو. په پی ای چې انټر کړئ نو دا بیا په انټر کړئ، بدی کې به یو کوډ راځي، د شپ بټن چې وای د بار بلاړ شي. په دې کې به 40 720 کې سوري کوي 40 720 وزه په دې کې 40 720 لیکم ها ورا 700 دلته ما یو لاس کیمرا نیولې ده 720 صحیح شو. دا وای دا پی ای پروګرام تاسو ورنه وتلې دي نه بعد بلار شي دیتا ایندا اوس 500 ته موږ ته 5 خې ټیک شو. صحیح ده، نه 500 ته ټیک ته دالته او دلته راشي دا ټیک 380 دی، دا موږ 220 تر واړو. دا شپ بټن چې وګنه دا بم دوکو بیا برا شو دا بم دو. صحیح شو، ډیټا انټر به سی وو. صحیح ده، ټیک شو. زمونږ سره پی ای پروګرام ختم شو. اوس بلار شي پی ای نه ووز پی بی ته برا شو. اکثر دا سټاپ مسله کې راځي، سټاپ دلته چې راشي ګورینه دا پی بی ته براشي. پی بی چې وی کنه بیا به سی دا 1 دی کنه، لکه یو شی سلیکټ دا به 0 کی، بیا به وی بیا به دا 1 دی دا به سلیکټ 0 کی، بیا براشي پی بی پورته. ها دلته پورته چې رالی چاته شي وینو په 80 باندې ټیک ته بس پرې دا. صحیح ده، د دې نه بار براشي دا فریکوئنسي د 50 دا په 50 کې ټیک شو. دا مو شو. د دې نه بعد براشي راو بوزي پی 1 ته براشي پی 1 ته دا پی 1 سلیکټ شو. صحیح ده، پی 1 پس په ډیټا انټر وهي. په دې کې بچو د تلاړ شي اکثر زیات کله ورځ مې راشي انورټر ټریپشن بخپل انش نه پسې وهي. صحیح ده، ګوره 14 ته راشي دا 0 نه دا به 1 کوي او ډیټا انټر به پسې وهي. صحیح ده، نو ګوره تاسو کتلی شئ موږ سیټینګ وشو. د دې نه بعد اکثر دا انورټر ډېر سلو د انسي رواني کنه، کوز د انسي ډېر سلو ځي کنه. نو ګوره زه به شی وکړم چې د دې دا سیټ تیزول کومول غواړئ کنه، نو دا پی 0 دی کنه، نو پی 0 چې انټر کوي 11 ته په کلاړ شي 11 ته ایندا 10 سکند دی. کدا تاسو 20 کولای شئ خو د 10 نه بس 10 نارمل برابر دی. صحیح ده، او بیا د بندې دو ټایم چې دی هغه هم 10 دی. صحیح شو. په دې طریقې سره ګوره د دې سیټینګ چې دا وشو. په دې باندې اس پی او راځي، نه په سټاپ راځي، هیڅ سبب نه راځي. زموږ سره چې کوم دی هغه سیټینګ خو په بهترین طریقې سره وشو. نور چاړ په دې کې نه کوي. مولا پاسورډ په زول ورکوي، اکثر بیا دا پاسورډ نه درې کیږي، بیا خلک موږ ته په واتس اپ میسجونه کوي. نو دا کیسې میسې پکې ما کوي. صحیح ده، بس دا سمپل طریقه ده. که ویډیو خوښ شي لایک کړئ، چینل هم سبسکرایب کړئ، چرته هم چې اوسئ ښه د باد بریاډي اوسئ. د الله په امان.